سلامونونی کی ہلی یواد والو کچر تاسید کرکٹ پا حق لا یا پا خاصتو کد افغانستان دی کرکٹ ٹیم پا حق لباندی ہر رقم معلومات غواڑی نزمونگ دی یوٹیوب چینل افغان سلف کرکٹ دسترا سبسکرائب کرنے اور سر پا خواہ کے پا دغ گونگڑی بٹن ہم کلک کرنے تر سو زمونگ دا ہر نیوی ویڈیو نوٹفیکیشن تر طول مخ کی تاسیدہ در ورسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو دوستانو هیله کوم چې تاسو پر وګړو جوړو په صحت منظم یاستئ ملګرو ل آئرلینڈ سره تاریخی لوبا اهمیت او نوی لوبغاړي په دې حق لبز تاسو ته پورا معلومات درکړم چې د آئرلینڈ سره دغه تاریخی لوبا څه اهمیت لري او د کی چې کوم لوبغاړي مخې ته راځي باید هغوی سره څه وشي او څوک ولوبول شي ملګرو دا لوبا د افغانستان لپاره یو ډېره تاریخي لوبا ده که څه هم آئرلینډ د افغانستان نه کم ټیم نه دی خو بیا هم افغانستان ته ملګرو پکار دي چې په دې لوبه کې چې دا روانه لوبه ده او په دې لوبه کې باید افغانستان د ډېر هوښیارتوب نه کار واخلي او په ښه اسانۍ سره دغه لوبه وګټي ملګرو تیر کال افغانستان او آئرلینډ د ټیسټ لوبو غړیتوب ترلاسه کړ افغان لوبډلې یوه ټیسټ لوبه وکړه او هغه ترې د ټیسټ لوبو لومړی غور لوبډلې وګټله چې هندوستان ده هندوستان د ملګرو افغانستان ته په چینا سوامي لوبغالي کې په جون میاشت کې ماته ورکړه آئرلینډ بیا پاکستان ته خپله تاریخي ټیسټ لوبه وبایله اوس افغان لوبډلې د کرکټ نړیوال شورا سره د بشپړ غړي لوبډلې په توګه مزل پیل کړ او دویمه بشپړ غړیتوب لرونکې ټیسټ لوبه یې له آئرلینډ سره پیل کړې ده ملګرو نور معلومات به هم درکړم خو تاسو دغه ویډیو تر پایه وګورئ ملګرو په دې لوبه کې افغان لوبډله تر اوسه برلاسې ده دې لوبې ته باید موږ په کم نظر ځکه ونه ګورو چې د دې لوبې بریا موږ ته د کرکټ په ریکارډ کې نمرې راکوي او یوه لوبه مو مثبت ثبتیږي ملګرو دا ځکه چې آئرلینډ هم عادي لوبډله نه ده چې بشپړ غړیتوب یې ترلاسه کړی دی که دا لوبه وګټو نو آهیسي سره زموږ د بریا یو مثبت ریکارډ ثبتیږي او بیا وروستیو لوبو کې د دې یادونه کیږي چې افغان لوبډلې خپله دویمه ټیسټ لوبه آئرلینډ سره په دردون سیمه راجیو ګاندھی لوبغالي کې کړې وه ملګرو اوس راځو ټیسټ لوبه او نوی لوبغاړي چې د دې ټیسټ لوبې نه افغانستان ته به نوی لوبغاړي راشي چې هغه به په ټیسټ کې ښه رول لوبوي دا چې افغان لوبډله ځوانه ده دوستانو نو لوبغاړي هم ځوانان دي خو د دې سربېره ځینې تنکۍ سیرې د آئرلینډ خلاف ټیسټ لوبه کې د لوبېدو په حال کې دي وقار سلام خیل او اکرام علي خیل هغه دوه ځوانې سیرې دي چې یولس کسیز سکواډ کې اخیستل شوي وقار سلام خیل راشد خان سره سیالي برابره کړه ملګرو راشد خان په لومړۍ پاڼۍ تو پچونه کې دوه وکټې واخیستې او سلام خیل چې هم ځوان لوبغاړی دی او دای لومړی لوبه ده هغه هم دوه وکټې واخیستې وقار سلام خیل لخوا اینډي میک براین بولشو او کیمرون ڈای وی ایل بی ڈبلیو کړ سلام خیل څورلس اورونو کې څلور میډن کړل او پنځه دیش منډي ورکړې بل ځوان لوبغاړی اکرام علي خیل دی دوستانو د اکرام علي خیل لوبه د دوه نولس کلنو آسیا جام سیالیو کې چې په 2019 کال کې ملیزیا کې ترسره شو خورا ښه وه سلیزه یې پکې جوړه کړه او پاکستان ته یې مو ماته ورکړه دا چې آئرلینډ خلاف یوه ورځنۍ لوبه کې هم ښه ونه ځلید علت یې ښایي دا وي چې هغه یو اوپنر توپ وهونکی دی او ډېر تخنیکي لوبیږي علي خیل ډېره پوری هټ نشي کولی دوستانو نو وروستیو کې چې هغه نه د هټ تمه کیږي بیا سوځیږي ټیسټ لوبه کې هم په اووم یا اتم نمبر راووت او همدا علت چې زر وسوځېده اکرام علي خیل به دویمه پاڼۍ توپوهنه کې هم وګورو دوستان چې څنګه لوبه کوي زموږ څلورو توپوهونکو ښه توپوهنه وکړه او یو څه وچلېده د رحمت شاه اته نوي منډو د اصغر افغان همدغسې که موږ وایو اووه شپېته د حشمت الله شاهدي یو شپېته او د شهزاد محمدي څلوېښت منډو زموږ منډې تر درې سوه او څوارلس ورسولې ملګرو ټیسټ کې باید زموږ لوبډله لا ښه شي او تر پنځو پورې منډې باید جوړې کړي ځکه موږ فل ممبر یا بشپړ غړیتوب ترلاسه کړی له دې وروسته بیا آئرلینډ زمبابوې نه باید نوي بلکې نیوزیلینډ آسٹریلیا انګلستان پاکستان او نور لوبډلو سره به ولوبیږو
زمونږ د بالینګ برخه بالکل نړیواله ده او کولی شي د نړۍ ښه لوبغاړي وسوځوي، خو په توپوهنه کار کول پکار دی چې اوپننګ باید ښه ودرېږي او لوبه ښه مخته یوسي. بیا په میډل آرډر یا منځنۍ برخه کې د محمد نبی، عیساخیل، نجیب الله زدران او اصغر افغان ودرېدل ډیر ضروری دي چې یو لوبغاړی باید خامخا ذمهوارانه لوبه وکړي. ملګرو د آیرلینډ خلاف دې ټیسټ لوبه کې دویمه پاڼۍ تو پوهنه کې باید اصغر افغان، محمد نبی عیساخیل او شهزاد محمد دیل له مسؤلیته ډکه لوبه وکړي. اصغر او شهزاد باید بیخي بارز رول ولوبوي ځکه دوی تو پوهونکي دي او محمد نبی بیا آل راؤنډر دی، هغه خامخا په یوه برخه کې وړتیا ښایي. د اصغر اوسنۍ لوبه چې ملګرو په اوله پاڼۍ کې کړې وه هغه وشپېته منډې وکړې، بالکل ښه لوبه یې وکړه. اکرام علي خیل ته په دریم یا څلورم مقام د تو پوهنې وخت ورکړی، دا به ډېر ښه پرېکړه وي چې په څلورم مقام یا په دریم مقام باندې وخت ورکړي، نو د هغه وړتیا به بیا معلومه شي. ملګرو په آسیایي لوبغالو کې افغان لوبډله کولی شي او یو ښه مبارزه وکړي، خو د انګلستان، آسټریلیا، نیوزیلینډ، سویلي افریقا او ایسټ انډیز ځایونو کې بیا نو لوبغاړو ته لوبه ډیره ستونزمن ده ځکه هلته توپ اچوونکي هم تیز دي او لوبغالي هم چټک دي چې بیا افغان توپ وهونکي له ستونزو سره مخ کېدای شي. ملګرو دا هغه معلومات وو چې تاسو ته مونږ درکړل چې د ټیسټ لوبې نه مونږ له څومره فائده کېدای شي چې د آیرلینډ نه دغه لوبه وګټو، او په دې ټیسټ لوبه کې به سبا انشاءالله یو ځل بیا معلوم شي چې څوک ښه لوبیږي او څوک ښه بالینګ کوي. نو ملګرو دغه و زموږ د نننۍ ورځې معلوماتي ویډیو، نو که تاسو زموږ دغه ویډیو خوښیږي زموږ ټولې ویډیوګانې، نو مهرباني وکړئ زموږ دغه چینل د سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان.